नुस्खा इस्तेमाल कई और खुल जकर पिंज इंचा घट कई। सलाम दोस्तानो, ऑनलाइन मालूम चैनल के दरता हर कले वायम उम्मीद नरम चटोल बारो जोले और दजिहा जामे बमो पतन वी दोस्तानो नन जमुंग वीडियो ददी पबारा की दा ची ता सुबह खुल जकर घटावी संगा आवागबा क्लकावी संगा दा खुबा हर चाता पतवी चुनन सबा जमुंग नवे नसल देर ज्यात पर गलत तरफ बांधे रवान दे दहाँ द वक नमक के बालिगेदल शुरू की भी दी यानी जमुंग दाने वे नसल से कमरा रवान दे दई दुमर पर गलत बांधे रवान दी छ फहाश फिल्मों ने गूरी गलत वीडियो गाने गूरी और दागे पवज बानी दुई ब्याह लास नकार अखली और चकल दुई ब्याह लास नकार अखली और गलत सोचू न कहीं ब्याह सोची ब्याह दुई द वक नमक के बालिग थी यानी दुई द लास नकार अखली और पहाड़ त्रू बानी दुई द वक नमक के बालिग केदल शुरू थी د دې ټولو نه غټه وجه په هاش فلمونه کتل دي او د لاس نه کار غسل دي چې دا واده نه پس دوی ذکر غټ خوړي خو هغه ربړ وی یعنی هغه نرم وی او کلک نه ودریږي او د خدي سره د کوروالي په وخت کې چې ستاسو ذکر کلک نه وی نو هغه بیا د خدي نه خوخيږي او خون ورله نه ورکي او تاسو له به هم خون نه درکې نو بیا دواړه ډیر زیات خفه وی او د کوروالي نه خون هم نشي غسته نو نن چې در تازه کما نو فخې ما نو هغه با ستاسو ذکر غټ هم کی او کلک به هم کی د دې نو خې خودل نه مخ کی زه د هغه ملګرو نه هیله لرم کوم ملګری چې زمونږ په دې چینل آنلاین معلومات کې نه ودی نو که تاسو او هغه زمونږ دا چینل سبسکرایب کړی نه وی نو لاندې په دغه ریډ کلر سره بټن باندې کلیک وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې او سره د ګنټې په نشان باندې هم کلیک وکړئ د ګنټې نشان سره سکیږي چې مونږ کله هم ویډیو اپلوډ کوو نو تاسو ته به هغه د ټولو نړومبې در رسی او تاسو وراغې نه څه فایده اخلی نو دوستانو د ټولو نه اول خو چې زه تاسو ته دا وویم چې میرمنه ډیر زیات غټ کوتک نه خوښوي ځکه چې په یو سروې کې دا معلومه شوه چې ښځه درمیانه سایز کې کوتک خوښوي چې نه ډیر غټ وي او نه وړوکې یعنی څلورو نه واخله تر پنځو انچو پورې کوتک ښځه ډیر زیات خوښوي خو هغه هم په دې شرط چې ستاسو ذکر کلک وي که چېرې ستاسو ذکر کلک نه وي او هغه غټ وي نو هغه بیا د میرمنې نه خوښیږي او که چېرې ستاسو ذکر وړوکې وي او هغه کلک نه وي نو بیا هم ستاسو دغه ذکر میرمنه نه خوښوي او که چېرې ستاسو ذکر یا وړوکې وي او یا غټ وي خو هغه کلک وي په هغې کې کلکوالی وي نو بیا دغه کوتک ښځه ډیر زیات خوښوي نو د کلکېدو دپاره چې په دې نسخه کې څه لږي نو زه تاسو ته نسخه ما په دې کې به درې سیزونه ستاسو لږي نو په هغې کې ړومبی دی لاچی تاسو به لاچی راوالی شین لاچی به تاسو راوالی او دویم نمبر باندې به تاسو راوالی چواری او په دریم نمبر به تاسو راوالی بادام تاسو به دا درې سیزونه راواخلی لاچی به راواخلی چواری به راواخلی او بادام به راواخلی او دا به تاسو اوټه کوئ تاسو به د لاچی نه هغه دانی وباسئ او هغه دانی به ښه مکمل اوټه کوئ یعنی تاسو به د لاچی نه هغه دانی وباسئ چواری به راواخلی او بادام دا درې واڼه به تاسو ښه مکمل اوټه کوئ او د هغې نه بعد به دا درې واړه تاسو رایوځای کئ او دا به تاسو ښه مکمل مکس کئ او هره شپه ترې دوه چمچې د یو ګیلاس پیو سره څکئ یعنی خورئ او یو ګیلاس پیو ورپسې څکئ دا نسخه تاسو یو میاشت پورې استعمال کئ د هغې نه پس تاسو خپله نتیجه وګورئ چې ستاسو ذکر غټیږي او کنه او هغه کلکیږي او کنه ستاسو ذکر کې به دارنګې کلکوالی راشي تاسو ته به داسې محسوسیږي چې زمونږ ذکر نه دی دا سم لرګی دی نو دغه نسخه تاسو استعمال کړئ او د دغه په نتیجه کې تاسو خپل ذکر غټ کړئ او کلک کړئ او د کوروالي نه خوند واخلئ نو دوستانو دا و زمونږ نننۍ ویډیو مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتل که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل لازمي سبسکرایب کړئ ډیره مننه د الله په امان